د کابل په لوبغالي کې د خپلواکۍ په ویاړ دوه لوبډلې لوبه کوي. تاسو ټولو نه هیله کیږي چې خپل ځوانان او اتلان د نږدې نه تشویق کړئ. ژوندی دې وي افغانستان، زنده باد افغانستان. حکیم مبارک شاه زما مینې زما ځانه خایسته افغانستانه هیوادوالو د خپلواکۍ سلمه کلیزه مو مبارک شاه. استقلال مبارک، استقلال مبارک. اسد پاتې وشتمه نیټه د کابل په میدان کې خپل اتلان د نږدې نه وهڅول.